شاعري پکې هم ده، موسیقي هم پکې ده. تاسو به هم ډېر خوند اخیستی. خو یو دمې وخت شوی دی، یو لنډه شان دمه اخلو موږ سره اوس. دمې نه پس یو ځل بیا تاسو ته ورکړلی چې جانانه چرته اواز راکا، جانانه چرته اواز راکا، د کلي خلک دې په مړو حسابوي. څنګه چې تاسو ته ما په اول کې ذکر کړو چې موږ په دې کې د ټنګ ټکور بندوبست هم کړی دی. نو زموږ د فنکاران ملګري راغلي دي او دوی به ډېرې خوندورې او ډېرې ښکلې سندرې ستاسو لپاره راوړي دي. نو د ننني پروګرام د موسیقۍ تړون کړی دی عرفان زیدي او ښاغلي ماسټر لیاقت. نو دوی مننه کوو چې دوی زموږ په دعوت باندې دلته راغلل او زموږ پرې خپرونه کې موږ سره کې کوم شرکت وکړو. او ستاسو ملګرو هم ډېره مننه چې تاسو راغلي او دلته موږ سره په دې سټوډیو کې کېناستي دي، دې پروګرام کې هم برخه واخیستې ده. نو ښاغلي عرفان ته به زه بلنه ورکوم. عرفانه څنګه یې؟ ښه به جي، بالکل ښه ټیک ټاک. تا چې ته مخکې په ټي وي باندې راغلی سو خپرونه کې برخه اخیستې که نه؟ او جي یو پروګرام مې کړی دی، هغه هم موسیقۍ تړون مې کړی و، بادشاه سره مې کړی دی. ښه ښه ښه. نو نن موږ دلته څه راوړي دي؟ څه به وایو موږ ته؟ ما خو چې تاسو له نن ډېر ښکلي ښکلي غزلې راوړي دي. د تسکین صاحب شاعري ده او د سیال صاحب ده. یو مې له ولسي سندره راوړې ده. تپې به درته وکړم. ښه ډېر ښه. نو اول کې راته زما خیال دی چې د علي اکبر سیال غزل وایي نو دا به ښه. بالکل جي بالکل. کافر دې کړم. ټیک شو. بې له تا مې زړه دې رځېږي نو کافر دې یم. زړه مې درد کوي له زړه ورپسې جاړم، دښمنان چې مې وي مړه ورپسې جاړم. ما د یار دغه غوښتنه هم په ځای کړه، مینو مخلمونه ورپسې جاړم. بلتان یم داسې یار ته رسولی، یار د بل درومي او زه ورپسې جاړم. بلتانو یم داسې یار ته رسولی، یار د بل درومي او زه ورپسې جاړم. جا او جاړم لکه اوښکې لکه اوښکې تر لیمو ساسي درویشا، لکه زړو بوبو ورپسې جاړم او جاړم. که بې له تا مې زړه درزېږي نو کافر دې شمه، ای کافر دې شمه. که بې له تا مې زړه درزېږي نو کافر دې شمه، ای کافر دې شمه. که مې په ژوند
کې ساغړیږي نو کافر دې شما هی کافر دې شما نو کافر دې شما هی کافر دې شما لکه غنم می پس زړه د غما ټکو چاودو لکه غنم می پس زړه د غما ټکو چاودو کب می رزق تزړه کیږي نو کافر دې شما هی کافر دې شما کبه لتا مزړه ترزيږي نو کافر دې شما هی کافر دې شما نو کافر دې شما هی کافر دې شما د تمامي دنیا خکلی یو غنچه شي د ګل د تمامي دنیا خکلی یو غنچه شي د ګل کستا د مخه سر جوړیږي نو کافر دې شما هی کافر دې شما کستا د مخه سر جوړیږي نو کافر دې شما هی کافر دې شما کبه لتا مزړه ترزيږي نو کافر دې شما نو کافر دې شما بیستا دی او ساس کی خمار خمار نظر آجانا بیستا دی او ساس کی خمار خمار نظر آجانا کمی پسند تندماتیږي نو کافر دې شما هی کافر دې شما کمې پسند تندماتیږي نو کافر دې شما هی کافر دې شما کبه لتا
مثل ترزیگی نو کافر دشما ای کافر دشما دبړو پچړو سیال داسې غسکړې لده تا دبړو پچړو سیال داسې غسکړې لده درد کوي لګم کلاریږي نو کافر دشما ای کافر دشما درد کهی لگم کلاوریگی نو کافر دشما ای کافر دشما کبیلتا مثل ترزیگی نو کافر دشما نو کافر دشما کمی پجول کے ساغڑیگی نو کافر دشما نو کافر دشما نو کافر دشما نو کافر دے